السلام علیکم ملګرو، نن ما ستاسو دپاره وړې ده د غټ اختر دپاره سپیشل ریسیپي ښایسته سیخ کباب with barbecue flavor چې بالکل به په دې کې د باربیکیو خوند وي. راځئ چې تیار کړو خپل ریشمي کباب. د دې دپاره به موږ ښایسته فاین قیمه واخلو او په هغه کې به موږ یو چمچ غوړي واچوو. ستاسو سره هر قسمه مسالې، څومره ډېرې مسالې پکې د چا خوښې هغومره دا ښایسته راځي. دنیا، سور مرچکې، د سور مرچکې پاوډر به پکې واچوو، چاټ مساله به پکې واچوو، د ګرمو مساله مې پکې واچوله، ورسره د زیرې پاوډر مې پکې واچوله، سپرکۍ مې پکې واچولې. سپرکۍ په دې ډېرې ښایي ماشومانو باندې بیا درد مرګ نه راولي. غوښه یې غټه خوښوي، اکثر زموږ د پښتنو همیشه غټه غوښه خوښوي. دا دی کباب ډېر ښایسته وي. ما پکې بالایي واچول، که ستاسو سره بالایي نه وي نو د پۍ نه هم رااخیستی شئ. فرش بالایي پکې ماتولی شئ، مالګه او دڼیا. بل سایډ ته ما پیاز سره کړي دي، غوړي مې ترې بالکل لرې کړي دي، هغه به پکې ور واچوو. د دې پکې بیل ټیسټ راځي، د دې پکې ډېر ښایسته خوند وي. او یو 2 چمچې د چڼې دان مې خوش کړی و، ځکه چې زما سره بیسن ختم شوی و د پکوړو وړه. که ستاسو سره د پکوړو وړی هغه پکې ما اخیستی شئ. د هغې سره د کباب پیسټ ډېر زیات ښایسته راځي. د کباب شیپ پې ډېر ښکلی راځي. یو لیمو به پې نچوو او ورسره به واچوو بلیک پیپر، تور مرچ. بل سایډ ته به مونږ واچوو چیلي ګارلیک پیسټ، کوم چې ادرک دی هغه مونږ او اوږه میده کړي دي هغه مې واچول. او دا بالکل زموږ فاین قیمه پکار ده چې بالکل هم په دې کې هېڅ قسم دغه نه وي. دا چې څومره میده وي هغومره به زموږ سیخ کباب ښایسته راځي، نرم به راځي او ډېر مزهناک به راځي. تاسو کتی شئ د دې قیمه بالکل تیاره ده او هېڅ قسم دانه هېڅ پکې هم روغ نشته. نو دا به اوس مونږ صفا کړو او په یو ټرې کې به مونږ راوړو چې داسې لوښي چې په هغې باندې سر ایښودی شي. نو دا چې مونږ کله دلته کې راوړو، تاسو کتی شئ په چمچ به دا مونږ خوره کړو، بالکل هواره به خوره کړو او په منځ کې به مونږ د دې خالي ځای پرېږدو. بل سایډ ته به مونږ په کیس باندې د کویلې ټوکړه والو چې هغې پسې تاسو یو 2 منټه کیس ولګوئ، کویلې ټوکړه چې هغه خپل اور شروع کړي، مطلب سړه شي. دا زموږ د کویلې ټوکړه بالکل سره شوې ده. په دې باندې یو چمچ تاسو تیل واردوئ، دا به خپل لوګی شروع کړي او په دې باندې به سر کېږدو. د دې سره به په دې ریسیپي کې، په دې شیانو کې به، په دې سیخ کبابو کې به د دې سره د باربیکیو خوند راشي، د دې ټیسټ نور هم ښایسته شي. بل سایډ ته ما یو شاپر اخیستی دی، سایډونه مې ترې 3 کټ کړي دي. که ستاسو سره پلاستیک شیټ یي هم ډېرې زیاته ښه ده، که نه یي نو هم ښه ده، هېڅ خبره نه ده. صفا شاپر والئ، اوس خو ډېرې ښایسته ښایسته شاپرو کې کپړې راځي او په هغې باندې به موږ لږ شان آیل ولګوو، لږ آیل به موږ په خپل لاس باندې ولګوو چې کباب زموږ بالکل په یو نب ښایسته راشي. تاسو کتی شئ ډېر په اسانه طریقه باندې په یو شیپ کې تاسو وګورئ. لږ شانتې دا موږ پریس کړو او ورو ورو یې داسې بوځو په رول سایډ باندې، رول کېدو په طریقه باندې زموږ سیخ کباب ډېر ښایسته جوړېږي. یا دا تاسو په پلیټ کې راټوئ او که نه ډایرکټ یې خپل پریپان ته ورټوئ، هغه ستاسو خپله خوښه ده. خو که دا موږ تیار کړو ځان ته کېږدم نو بیا ډېر په اسانۍ سره کېږي. تاسو دې ته کتی شئ. یو ځل بیا زه تاسو ته ښیم چې تاسو ورته آیډیا وشي چې څومره په اسانه طریقه باندې دا جوړېږي. زموږ کباب دلته کې تیار دی. تاسو دې ته کتی شئ چې تاسو ونه کوئ، دا موږ یو یو جوړو او بس په دې پلیټ کې ږدو. بل سایډ ته به موږ غوړي ګرم کړو، بیا پسې ګیس بالکل روغ کړو، په درمیانه ګیس باندې یا به بالکل روغ ګیس باندې به موږ دا سیخ کباب پخه کړو. که ستاسو دا ویډیو خوښه شي نو لایک کړئ، شیر یې کړئ، فالو یې کړئ او چې هره راتلونکې ویډیو د ټولو نه اول تاسو ته میلاویږي. او د غټ اختر په وخت کې دا ریسیپي ضرور ټرای کړئ. بېشکه ډېره ګرمي وي خو چې د هغې مزه هم ګورئ. او چې په غټ اختر کې موږ دا کانې پخې نه کړو نو زموږ اختر نامکمله وي. او تاسو د کوم ځای نه ګورئ، د کوم ملک نه ګورئ، د کوم ښار نه ګورئ، ما ته خامخا ووایئ. ستاسو ویډیو خوښه شوه که نه، تاسو وګورئ زموږ سیخ کباب بالکل تیار دی. چې یو سایډ یې پوخ شي بیا به موږ بل سایډ ته راواړو او دا بیا موږ په یو لوښه کې راواړو. دې سره تاسو هر څه خوړی شئ، کیچپ خوړی شئ، چکني ورسره ځان کول شي. د مستو چکني ورسره ډېره مزه کوي.
خو ما ورسره دلته کې نري نري پیاز پټ کړه ځکه چې ما سره ټایم لږ و. نو که ستاسو ویډیو خوښه شي لایک کړئ، شیر کړئ، فالو کړئ، خپل ډېر خیال ساتئ او ما ته په کامنټ سیکشن کې ضرور ووایئ چې ستاسو دا ویډیو خوښه شوه که نه او خپل ډېر خیال ساتئ. والسلام.